بابي تا ته پته نه ده چې دا څوک دی دا چیت خان دی چیت خان د شاه خان ورور دی که شاه خان ته دا پته ولګېده چې ته موږ نه پیسې غواړې نو نه به دې برې او نه به دې برکتې ماتې وړم جي ما ته پته نه وه چې دا شاه خان ورور دی که نور خورې نور هم وخورې بس ځي مهرباني مهرباني شاروی زمیره چې سم رسم باندې شي هغه هغه تقریبا او د نور زما کې د پاره بل زمیدار وګوري اوم داسې به کوم ور بیبي خو چې چرته ښه زمیدار میرا مور بیبي هغه بختور نه ښکاري بختور د خپل واک اختیار دی بهر به وي خپلو دوستانو سره مور بیبي دا بختور له کنټرول ده هسې نه چې ستاسو بې ځایه مینه هغه خراب کړي سالارا تا ته پته ده چې زه په خپلو کارونو کې د چا مداخلت نشم برداشت کولی
زما د ژوند خپل څه اصول دي، او دغه اصول نه د چا په مشورو ماتېدی شي او نه ختمېدی شي. پسترګو کې مسکای شي ګولې زه دې د دې مینې بلا واخلم. بختوره ته چرته تللې وې؟ زه خو دا پسې په ګرځېدو ګرځېدو ستړې شوم. خاطره زه د تا نه چا وړی یم، بار به دې راشي که لږ وار دې وکړو. نن دې جوړه زما خرابه ده، زما په خیال نن دې خوراک ډېر کړی دی. خوراک که خوراکونه، کباب مې خوړلي دي کباب. وای ته زهر دې شه، مال دې رونړو. ته خو هم ښار ته تللې وې کنه، مامی او بابی له دی جوړی راوړی او مال دی دنا سوارو یو ډا به مرو نړو کټا ډا به راوړې وې نو وای شروع کړی با میو کنه. وای مورې ولی څه چلو شو خېټه کې مې درنه زل کور دا زما ها. اے اے خو کور ته سره زی خو دی پټی کې کی نه کنه. کبیا راغی نو سارې او ټول حساب کتاب سره وای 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 موري مرشوما وای موري وای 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 موري مرما خېټه کې به درد هغه ګولې کبابي نه ده پکا ما په تیرا تا شان چولیو ګولې کبابي او نه نه ګولې کبابي ډیر روان کا نور خبر به ګولې کبابي سره کو. هله ځاګه پې کې کې ها څوک دې دغه دا سکه خان ما سره کړی دي تا زمانور بختو ته په کبابو کې سره چولې دي. نه خان ما ورته ده هر نه چولې دا فوټو خلک دلته راځي او خوري. نو بیا دا په ګړډه کې ته ولې ده دړ په ځکه ده چې دړې کبا په دوله فروټه پړ دي دي. ته شه در کړی نه کنه خان استانو میا تا واغستو زه به سیمې ته ونه غستې. شالالا دسوګو پیسې ولې ورکو بیا راځه राणा लुरे जी बाबा तो सिख है बचे दलता प्री दरा चीलू गए دنه لړ شاغلم پاکا ډیر خره بابا خان په خیر علي راځه راځه کین ناشتي لنیم راغله د خپل خبرې جواب لره راغلم. د کوم خبرې جواب لخان تا ته ما سوال جواب نو کړې چلور بدی مونږ کرا کار لرولېږي. ستاسو خبره په ګل بدله مونږ پلار په نیکه ستاسو خدمتونه کړی دي خو خوسه بس سبانه بدی لور مونږ کرا کار کوي. خان مجبوری میرا زما په کور کې درنا نه بغیر بل هیڅ څه نشته. درنا نه بغیر بل څه څوک داستا مساله دا ما دا تخپل فیصله وورولا او زما د فیصله نه انکار زخپل خلاف جنگ غنم نور تخپ ویږي. بابا ها دا خان دومره زد مونږ سره ولی کوي؟ خان د خپل خانه په نشه مسته بچي خود ته جوړ دا علم نشته
چې د غریب خودداري څوک په خود سره نشي اغستی. دی خود سره شوی دی مور بی بی، تاسو ته خو ما ویلي وو که نه چې دی پوهېږه. ګوره مورې، څومره بې پښتو کار یې کړی دی، هغه بابي نه دی، هله پیسې هم نه یې ورکړې. ما خو ورکولې، خو هغه نه اخېستې مور بی بی. تا به ورته زموږ نومونه اخېستې، ځکه به یې درنه پیسې نه اخېستې. نه یاره، ستاسو نامې مې ورته نه وې اخېستې. زما خپله دومره نامه ده چې خلک رانه یېرېږي. ګوره بختوره بچی، په سپکو عادتونو باندې بنده سپک ښکاري. زه خو شکر دی درون یم او درانه کارونه کوم. زه بچو مزې کوه او د مور بی بی په سر مزې کوه. خو لږ په خیال باندې ګرځه، هسې نه چې سبا دې څوک اخوا دېخوا کړي نو بیا به لا تام ګټو. دا وګوره مور بی بی دې شاله لري ته. بس کا لکه، زما د میازبین مه تنګوې. زه تاسو پاسې زه شابه چې دې لږه رانو کړي. خدا شه بچه. جزو یار، چیز خان آرام فرمائے. جزو آغا. سمرګلا، تا د قادر خان د حکم نه انکار کړی دی، بغاوت دې کړی دی، اوس ګرځه در پدر خاورې په سر. خان، خفه په دې نه یم چې بې کوره شوم، بې دره شوم، خو خفه په دې یم چې زما مجبورۍ له تاسو د بغاوت نوم ورکو. خو زه هم ستاسو خوښه. خو خان، دومره اجازت راکړه چې خپله کډه ځان سره یوسم. نه، بالکل نه. د خان له حکم دی چې دوه لاس او دوه پې د دې کور او د دې کلي وباسم. شکر وباسه چې بې لاس او بې خپو دې نه وباسو. نمونه دومره لوی او زړونه دومره واړه. واخانوا سمرګلا، اوس هم وخت شته. د قادر خان نه معافي غواړه او د خپل لور دې مونږ کره کار له ورېږه. هر څه به ټیک شي. نه خان، نه، ما ته د خپل حیثیت اندازه وشوه. د خدای تعالی ځمکه ډېره لویه ده او چې هغه پیدا کړي یو ابم بندوبست کوي. زما تاسو سره نوره گزاره ډېره ګرانه ده. زه بوډا خریدونه خره. مکه ما سره خبرې، زړه مې درنه خفه دي. و د ظالم لورې په غوسه کې خو نور هم ښایسته ښکاري. ډېر هوښیارې د خبرو چل خو دې څوک تا نږدې کړي. نن در سره نه پخلا کېږم نه پخلا کېږم. ښه، نو جګړې ته دې موډ دی؟ خو زما جګړې ته بالکل موډ نشته. دا یې درنه لاړم. بلوشي، زه درنه ځم. ښه، انشاءالله زما خیال بیا څه کار راپېښ شو. ته ځه ورځه، کور کې د مور بی بی نه خلاصېږي او په بهر باندې انشاءالله نه. و د ظالم لور ستا سره خو بیا مېلاوېدی شم. الله به رانه خفه شي. سالاره، یا سالاره، چېرته یې لکه؟ شالاله، خیر خو دی؟ جی شالاله. یه لکارا، تت کم فاغیب شو بین ایک بختا؟ آغا فا فصل دو کتو؟ اولا لا، فصل میو کتو بلکل تیار دے. اے لالا، زو خیمہ، چیز در ترزر سنبال کو کورتے ورسو خراب رانے نشی. سو سو سو،
وزال ما فصل خدواف دي مخك من كرل دي وبيا تيارم شو لازم نفصل لي سيارة لا لا سيارة ولا ايه ولا ريا دير وان شبيوري دير لا فردشة كلا عليكم خان وعليكم سلام خير شسا مرغول بقى چر دروانجي خان دبه کور بندر منزل سپتن لگی دبه کور بندا تو خدا برکلی خادر خان سره ایتن آو جی وم خنن نم ولی خان اگه وی چلر دمون کار کار لرا لگا زپخ پلے وزر سڑے ما داغه نه انکارو که نو دولاس و دوخ پیارو شدلو نو خو خونو شو خو خیر سبرگول گاگا که خفکی گی نا نو مونگ تاسی هم ده و زمیدار زورت ته اه زمون پتی بس انبال پی ها اه زمون یو کورم خالی ده بس را زیم ال توسای او خوره اوس کئی خان جی اللہ دی عمر دیر کا دا احسان درا بندو که خوستا دا احسان بزر تر عمر عمر ایر نکم طول عمر بر تا دوا گا نکم او سمر گل کا کہا پا دے گئے احسان سا خبر ادا نا سو کے چتا سو رازی جو تا سو خیمہ او اے نور خبر بر سر زمان مشروع بے جنی شاہ خان ادنگ اب اے دسر ہوگی رازی رازا نور رازا اللہ میرا فضل شاہ دیر خدا بی بی زوال زمان وعلیکم سلام بیجنی تا تا چرده تلیوی رور دیو سم پختانا کولا موری تو سمینی نگر تلو ما تا سمینی دا کولا نشی بانده کلی ورش تاز برو سا روٹه تیارا کام حجره تا بروٹه مباسی دیر خدا موری موری سمرگل می دلی دا کورا اخکو خدیو کز بیا سمرگل خوراتا سمد لورن خان خیل جوڑا کردی با مازغب ہے پزیشی تا گورا چی اس پمینتونو زمو خپول رازیو کنا خواه بچی کم داس خلا کم داس تکی موری پروخه بانی تا دیو با زو جری تزو خواه زیو موری خان لالا دا دیر بدو کرل کسا مرگول کا کالور لانا خوزا ما دیر اخو ملگره وا تا مشران پا کالونو کی گوتی موا رانا دا یو مزدرکار لوا او خوبونی دا خانه لیدا ویم پا خوبونو نا پا ویخی بلوانی گی پا ویخا دا اللہ پاک دا قدرتونو نظار شم واسی غنزاخی بیدا کری از مانا دیم یو دو خطا کری ندی برشتا او ندی برکتشتا دا اول دا سی شیشو طبیب جانا پا ماگرانا دا بر و برکت رانا ترا پیدا ککنا ولی گا کوشش کن دی نمبر نفس دیر خواشا تباشی پا دی برا و برکت باندی لاسولا دی رنویستا بی برکتا بیا با نوڑینگ سنگا که زمان منی کنا نو آغا مخامخ پا تو تا ورزا او ورزش پا کی شروع کوا زد خیره ستا دشمنان شی دا خو می ورزش کولو مالی دا څنګه ورزش دی تو خو په ځمکه لکه د کب غوندې لغړې دي دومره نادانه نی په هر څه ښه پوهېږي چې زه دا ورزش ته چا دپاره کوم دا خبرې پرېږده ما اورېدلې چې ته د سواد بحرین ته ځې او خو اوس نه ځم ولې بحرین کې به ستا نه بغیر څه وکړم نو ګینې ته رښتیا زما د وجې نه ځې او بلکل رشتیا دی اور چستا دا شندو پاکی نوی نو ها
هسي ده بحرين سندون الشكل شو ولي بين دركولي خانم استاد هم میں وتوا واشتو نو یقین ہو ساتا کہ پ 2 منٹوں کے دنا دنا ٹولی پیسے را واپس کو خلق تو پتہ دا چ قادر جنگ پ بیا اخلی زما مخلہ چ سو گرازی نو اغل داتی عمر طاقت او داس مری پشان زڑ پکا دے سڑو ک سنگ سر بلندا او لالا ولی نو بالکل دی ٹکی ویلی السلام علیکم خان لال وعلیکم السلام لکه جانیا دا مختی ولی راز وړاند دی خیر خو دی کنه خیر نه دی خان لالا دا پوری کلی شاه خان نه دی سمر ګل از مکه مرکله او مې نه مرکله شاه خان خو زما د خوې بوینه خبر دی نو هغه زما او کې شوی زمیدار څنګه ساتلو سمر ګل جادوګر دی زبې پکړی کنه ما ته خو د سمر ګل لور جادوګر ښکاری خان لالا سمر ګل چې په کوم لور نازیږي هم دغه لور به ولې د جن ناسور کم ناسور زمانم قادر خان دی قادر خان زمانم بختور اور چیت خان دی هلا ولا دا داسې پدی مال نارکا اوی دیر زربا کا خیری دا شالاغانم زماؤنا لورشی اے دا چینار وانا در نجونا نشی چی بیادر دا پا کدور اثر روپے بورزی گی تا دا پریدا او مالک ناپ کا شبا ناپ کا جی گویا یہ روپے نا بلی ناپ واخلن نا نی خود رے گا مالا یا لکا دا غلط دا خپل ناب نوم پینزین چه کم شای ها تا دا مالا لکا تو دے گا از خپل ماجونی جدید خواما یا لکا تا رسول اپار دی شالانا دا لولی دو دا وی دا بختوره بچی تو دا شار مشازاده ای پا دی دوایان با نظام بخرابا با موری و زما خواگی موری تن نپویگی دا دیر قیمتی دا وی دا وی هغه زما د وای څه شو پیریانو یوړا زما په خیال په پیریانو دی مستا په شار زوږ چې تا هغه مو جوړه کړی هغه زما د وای شابه ته سره دا یار زما سره دښتا کنه زه درته وایم راکه شابه د وای ته یاره تاسو کوم دا د ستا د وای زو خره مخه ولا او مې درته مور بیبي دا تا وای چې دا وای هغه کې کني دا ځان پات شي کوم شابه دا کې کني ځان پات شي کوم سالاره بچي مې تنگوا دادا مې ولا ورکا خمور بی بی چه تا سوائه نه دا دوائی دیوانی زا ادوان دی خوراشی بچی خیلی اس لکارام شی وزما خبر رو بوری حکم تو امو بی شاہانه بچی زنان تا تو ماغا زن خبر بیا کو زستا پسر سیرل دل وارم ستا سوکم پا سر سترگو مور بی بی خوزم تا ستا غزال خبر بیا کن چی زاول تا دی خپل و کشران واده کل غالو دی بیا بخپل واده سر بورو خود تا مشری بچی زد تال واده کل غالو مور بی بی ما نواده کن این والا چی زن پانسی کو یلکه یلکه واده را پروز زن پانسی که مره ستا واده بکو که خیری اخو پر ڈنگ ڈنگ بے کہو ولی سالارا بخیر علی بابا لوئے شرانا لوری لوئے شرانا لوری او دے قتل دا اللہ کارونا
ځمکه هم راکړه او کور یې هم راکړو، لګیا به یو پکې محنت پکو. ولې نه بابا؟ ځکه نه لورې، څه دې پخ کړي دي؟ روټۍ راوږې. روټۍ مې پخ کړي دي، او ترکاري درته اچوم. دا دې سره وړي. مور مې رجې پخ کړې وي، ما وړې چې تالم روړم. راځه کېنه کنه؟ نه کېنم نه، بیا به راشم. تاسو هوټل ته ستاسو خیال سمرګلا چې مونږ تا پسې دې کلی ته نشو راتلی، کا درې خپل دشمن دوم ځمکې نه مرو باسي. خو خان، زما خو تاسو سره هیڅ قسم دشمنی نشته. خو زما در سره شته. تا ما ته سپک کتلی وو، او چې څوک کا درې ته سپک وګوري هغه په خپل سپک وي. دا لور به دنه اوس بوزم. نه نه خان، نه زما مټه کې ډېرې زړې شوې، اوس هم پکې د غیرت وینه دومره غورځنګ لري چې د خپل عزت حفاظت کولی شم. بوډا، د اور دا لمبې به ستا او راستا ډونه د ځان سره لمبه کي ټینګه ځان خوشحال لورې. بابا بابا سر بلندا، تا جنې بوزا خاص کوټې تا او بندې کا صدر پسې درزم. یې راخه د خان لاله چته پر دم بچو پټ پټ چرته روانه. لالا پټی ته ورسم. نه نه پټی نه خود واړو سره ولو پټی کوس سکے درې میا سنډر غلو ټول فصل خراب کړه دے. اے ورسم اسنه جی بیا راغلې هغه سنډا که ما پی زوانه چولې دے. وے بل نه خبر کم یو بلا شیشه کرا په هر دوه مدرې مرزم پټو کی ګرځي. لالا بلا شیشه کلا سې دے. اے یال کو بچو یار تو دې نخري را نه رالا پار څه پوي گیا جنې څه چللې؟ خیر نه دي شاه خان، قادری سمرګل کاکا مړ کو او رڼا ځان سره بوتلا. قادری هم دا سي په پختو کار نه کوي. لالا خدا زل وته خدای په بدو شي ودی زمون مخه لرا. Thank you.
سخرم خود نه تا ته جوړه دا پته نشته نه چې پختنی مر قبل چا سر دی ز سودا نه کې ستاد شیطانی ارمان به پارمان پاتې شي ما چې کوم ارمانم کړی دی هغه پوره شه دی نور باندې وره سروریا زه دې اسپیټال ته رسوم او ته زما انتظار کوه کوم کار چې سر بلند نه کو هغه به زه کوم زه د بدنامۍ داسې داغ به ستا په لمن لګوم چې ټول عمر به نه مري او نه رغېږي شاء الله ټول علاقه مې پیسې چاڼ کړې وې هېڅ پته ونه لګېده بده نشته چې مکه خوړلو که اسمان راو او ګودرې مونږ سره د بر او برکت معلوم کو چرته دي اوس به زمون کار نور مسان شي بیا وخت نه ضایع کوو زه چې ورځو به راځه ته چرته ځې ودرېږه تاسو داسې ځئ زما دې خوا کار دی طبیب شابه تو غاشم د هر مرض دار وي داسې کار وکړه چې مونږ سره لاړ شه چې بر او برکت دې معلوم شي مشتي شه کما کلمې ډېر لیدلی وو خو ستا پرنګې بې وقوف مې نه وو لیدلی ما درته نه وو ویلي چې جینۍ هغلته کې بنده کوي او تاسو ترې راځئ خو تا په کې لا نورې لوبې شروع کړي د یو جینۍ د لاسه زخمي شي څومره د شرم خبره ده ټیکې مخانلالا معمولي شانتې زخم دی ټیک پوه شي د رڼا دا ګزار خو په ما باندې یو پور دی دا پور به ډېر زر خلاصوم ولې قادرې مړ شوی دی سر چې ته به خپل پور په خپل اخلاصې د رڼا کوم لاسونه چې په تا اوچت شوي دي او په هغه لاسونو به هغه اوس د خلکو نه مخ پټوي خدای دې زر تر زره ما تر هغې پورې ورسئ ته پیدا شانه را توشه زور زن دبیبا نن دی دیر غلط کارو دختر دی بخت چی دی خوارالی د دې دزو برشتا او برکت ډیر زیات ده کلا پروردګار نن ما دې دزو نه بچ کړ بولا لګی نا خدای پاک تاسو ته هر مرز لاشته ده خدای دې دزو پیدا کی پروردګار وای
باندې کیږي او کولر مې نشي مونده. ته دا جنې کوته ورسه، زه به دې بدماشانه پسې ورسم. زه ورغه بشي لاړ لاړه جنې راغه. راغه راغه زیته خو به اوس سره سم څه تاسو تیار یې لکه؟ او لالا تیار یو. خو چرته رڼا سره مې ملاقات ته زړ شوی دی. زر تر زر ور سره خپل حساب کتاب ختمول غواړم. ځئ چې ځو. سروریا، ستا دا ټیټ سر د شکست او ماتې نښه ده. قادرې سر ورکوي خو ماتې نه مني. زر وایا څه چل دی؟ خان رانا شاه خان بوتلا. رانا شاه خان بوتلا ته مال په تیښته راغې. د مرګ د یارې تیښته ښه ده، تا ته پته نه ده چې قادرې په خپله یو مرګ دی. د یو مرګ نه خو بچ شوې، د دې مرګ نه به څنګه بچ کېږي؟ سفره معاف کا، دا خو زمونږ مټی دی. خو بے غیرتی مټی قادرې د ځان نه پخپله پرې کوي. خان تی ظلمې معاف کا، بیا به داسې نه کوم. د معاف کولو قابل خو نه، خو ځه پریدم دی. شاه خان تا ته پته نشته قادرې سره دشمنی کول د اوسپنې نینې چې چل دی. تا خو گزار وکړو، اوس زما ته گزار انتظار کوه. انتظار کوه، انتظار چې بر سره دې برکت هم زیاتېږي. نو بس غلط کار به نه کوې که نه. څه چې درته طبیب وایي وما هغه به منې. راکوز مې که نه دې راکوزومه، غلی شه. څنګه هم دغسې وای مړ به شمه، مړ شه که نه. تقریبا درې ورځې دو گھنٹې او دو منټه به زنګوله خبرې اده دو ګزه او شپږ فوټه لوی شوه. Bueno, haga pijú, la chévi guadia. Bueno, tan mal sacana, tan mal sacana. Da bárbara canta para. Un da casi pa ti zangola, ti da chilar un bravón a un que. Entizar, cómo entizar. Yalla, her. یا پروردگار ته خیر وکړه، ته مې مړ شې پروردگار. وچتیا تا دپاره خو ما دا وګوره، د مار د چربۍ نه مجربه نسخه جوړه کړې وه. مان ته به پې لوی شې، زه به ستا هارونو ته څه جواب ورکوم. پاسه کله طبیبه ځواني مرګه، دا ذکر به تا ماته مخکې کړی و که نه؟ او زه درته نه کوم، نه کوم درته دا ذکر. بس ویم شابا، حال را ته وایه گنیزان پنچی کوب. مکو مکو، دا خدای نیک بخته، دا خریری عمره خودی ټول سټ دی. دا رسی بسوی ما تا د پاره یو مجربه نقصه لیکلې ده. یقین دې وشه چې برکت یې ډیر دی، خو د پیسو برم ډیر دی. پیسې به پیدا شي، خو ته نقصه ښه یې نقصه. ګلابه مشکې خوتن به اغوستل غواړي، او دا ډیره ګرانه نسخه ده. دومره پیسې به ته د کومه نه راوړې؟ څومره پیسې؟ همدغه
یو لگ یو نیم لگ روپے بدی لگی نو دی سر خوب از لوڑ شم کنا ویم لوڑ کا لوڑ دش پیچ مشک خوتن واچ او سحر را پاسی نو دا کٹ تے بدی خپیو دی شوی تمرا برکت نقص خدا او ٹھیک دا زدا لا سے چل کون دسو کلا نہ کلا ڈیر ہو یری ہاں تم لا یری گی خود سنا دبلتن صفا پخپلی منی باور دے سالم بلتن م مختورن زم نزینا دمینے پر سفر کے با زم تا سر سنگ پسوں گلاڑے تل بشی سہو حیران ہیں چپ دم لگ جون کی خلق دشمنے او نفرتو نہ سنگ کی تا نفرت او دشمنے اور خو زمون ددوانو خاندانو نو پمیاس کم لگے گلے سالارا دختے دا پارا کوشش وک چ دا اور نور زیاد نشی خدا اور ستارونو لگا ولے دے تے دشمنے اورم بند سی سی او تمین اور مجھے تو نہیں رکھئی خودوانو کے سمرا فرق دے تمین اور ودانی دا او دا دشمنے اور بربادی دا او پلوشے مینا خکولا دا مینا جون دے مینا رنا دا سالارا سو خوز دلتا پرات لو میرے گم کمون چادا سی ولی دو سو نا پیغورو نا براتا جوڑ شی منم چی تا تا بدا ٹول کلی پیغور جوڑی گی خود رواج پا بغاوت دا مین کور جوڑی گی او ماغه جنیدا چې قادری تختولې وا پته نه لګي چې څه به وسره کړی ویم قادری خو ډیر خوش قسمت انسان دی ځان وژنم د دې ژوند نو مرخه دی ته تومتونو په دې طوفان کې زما ساغ استلم ګران شوی دی چې چرته زم نو خلک راته ګوتی نیسی هو خان دی راپور ویم چې بس دا ځان مې مړ کې جن دوم لار ځان نه دی چې ته په جړاګانو په سلګو به ختمې د حالات مقابله وکې نشم کولی کشمالې نشم کولی بس ته نور مې زړه زور وبښوي دی دی ظالمی دنیا زما جون پر هر پر هر گل زبا دا کم کم زخم خلا گندم ہمت کا وخوری تا زان بلا یوازی گنے زدہ سرم کنا گورا تا کینا سا کورا پورزم بیار آزم وعلیکم سلام وعلیکم سلام کشمانی سنگے زہو خیم خان قرانہ دخو رنا ستا مر گرے دا پلار دا مرگ نہ پسا غریب ہے واد پاتی شوی دا تے پوے کا کنا زہو کوشش کوم خان خدا غی دا خبر نہ دس معلومی گی چا خ پخ پر جن من ستو مان دا زیاریگم چا خ پر جان تے نقصان نہ رسے ہا اترا دا بنو سکول راشی کراش او کشنا کفور شگی ریشی تندی ماشی
شوې سو هاو زلیمانه شو زان ختمول غواړم نو اخر ولی تر سو به زه خلکو پی غورم تر سو به زمره مورغیږم د دې جون نه خوراله مرخه مرګ ګوره د خلکو په خبرو خپل جون ولی ختمه د خلکو خلی چا بندې کړی دی زما مرګ به د خلکو خلی بندې نور د جون د تراخه زی आवाज نشم تیرولې نشم تیرولې ته आवाज نه مونږ تا سره یو کنه تر سو برا سره د تشه خلی خبرې زما د جون درانه نشي کومولې زستا هر پیټه غشتو ته تیار یم ته زما پیټه سواخلې زما ته لی عزت ترا واپس کولې شي بکرانا ته دوباره درنول شي بدنامه کوم داونه چې زما جون په عذاب کې کړي داغی علاج صرف مرگ دے مرگ استاد بدنامے ہر داغ بزنن خپل غیرت پختو بانیو منزم دنن نفس دنن نفس تا زما عزت ہے پشاخر دا دنیا با تام معاف نکی دا غیرت پختو کار کے شاہ خان دے چا پروانے کئی زبا تا کور تا بوزم اول بسر نکاح کو سچی سو جنیسو تشخانا مور بی بی ستا دیر ارمانو کنا چیزو وادو کم دستا انگور دا رانا رادا رانا چی یو کدم بل مخی راوان اخلی تب ردی غاڑی گندگی و غلازت سما دا غاڑی هار ما جوڑا وا خو مور بی بی ما دی سر نکاح کردی دا نکاح ماتے دے ہم شی زما سر دا تنے نہ بلی دی شی خوب خدا نکاح نشی ماتے دے کت تے یوی بدنامی جنے را پار ما سر پختو کے نو بیا زما پختو دادا چت بدی کور کی نو سی گی مور بی بی پجون کی ماستا ہر کم پسر ستر گمان لے دے ستا ستا دا فیصلہ ماتا منظور دا مینا ودانی دانا خسرے دلزلے داسی کورونا ہمیشہ را پارا ہوا نہیں شالالا شالالا دا سکے لگ سو چکا مونگ دا سے آواز پرے دے خبردار سالارا دی دی سار کل تاج بی بی دا اصول پا جنگ کی دا سے زر زامن بے للی شی خوخ پل اصول نشی ما تو لی مور بی بی زو مستاز ویم دا پختو غیرت کم سبق چی ماستا پا غیق کی ذکرے دے اگه که دخ پیمانه لفظ نشتا یا مینه دا و یا پختو دا لیونی تل پا محبت سمیگی خازی سوایا که پدار نکی شلالا اللہ ہم عزتوں کا دا طبیب خوصوک دمرا عزت نکے لکتا چھے سب رضا پا عزت رہا واسطا ما تا طبیبی آو جی طبیب دا حق ورز دار دے جی شاہ خان تا تازہ منزے کھولے چھے آگا تیتا سمر گلور بوتلا دل تو زمان یاداش بین کل کار نکے جی خودشتا زمان تا ذہن برشتا وہ برکت بین کل نشتا دے جی ما
مرگ دی چرتلی دلے دے او یو ظلمی نی دلے ہو خودشتا ملاقات در آگلے ہو مرزوزگار نی نن بے ہوئی نی او ملاقات بدی مصرو کن پام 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 وی ما سر دا ہر مرز دے رشتا داستی مجرمی نسمی و داستی مجرم کشتی و دربانی اخرو تی جن پا خواد بدی پوی کم خودتا زنے کی پریدم دی پایو شرط ویم خدای جون که می برکت باشه ویم خان ما تستا یو دا پاس زر شرطو نمون کبول دی کم کار چه تا شا خان لکره آغا کار باست ما لکی آو کتا گی برگی دیو کنو ویم سچه تا سوائی و ما غصی بکی گی طبیب دا کم مرز دارو دی جی نو بیا خوب را دیخوا سسو چو نکه ایسا منا زما پا خیال جوڑی ارتا رونو موری آدیگی رونو سر خمی ملاقاتو شی مور مڈی را یادی گی زخو ایم ورشا او دا مور بی بینا مافی ہو گوارا دا اغی مافی ستا پر خودو سر تڑی لی دا زار سکوری شم رنا و تانشم پر خودی ستا دا مینه پا مایی و لوی پور دی مینه کی پورو نی دستا پا مینه فخر کو ستا مینه تا ما پا جون کی درانا یا برا ڈیوا دا شاخا دا جون خواگو کو تا مال را کرو او زوین ستا جون طول مینه مینه کم ستا دا داری ارز غیم اخبر زرک مات کم او دا دنیا طول خوشحالی دی دا دار کم رنا تا سر وادو کول زما او جذباتی فیصله وا و جو ستا مینه تا گورم نزو پا اخبر آغا فیصله با هستو مانا نیم مینه لمینه پیدا کیگی پر مینه مینه دی کاتا مائن رکم تاسو ته محسوس وزلې ویلې چې ډېر غمونه مه کوئ خاندئ خوشحالېږئ غمونه خو اوس لکه چې زما ته جون ملګري دي دومره په اسانه نه ما پرېښودی شي او نه زه پرېښودی شم مورې چې ته دا غمونه نه پرېږدې که نه نو زه به دا دنیا پرېږدم بیا مه وخانده ګنې دا ځان پانسي کوم دښمنان دې پانسي شه بچی سمات چون خوشحالی او خندا خون تاسو یه که تاسو خفا گیگه ننو شالالا تستاسو دو بیماری ہوگی شالالا خودی وقت پلی دنیا کی خوشحالی دی اون کس وزو تاغب بیسو مور بی بی مور بی بی دا سی خبر ندا شالالا خود تاسو پا خپلی دا کورو اوخ کہده سالارا شاہ خان بی تا کورو اوخ کی دی خود زړه نه مینه وسي څومره څومره ور دي ظالم چې سانسرې سانسرې زما صبر او قرار ویوړو زما صبر او قرار ویوړو مور بیبي زه به شال لاله راولم خامخا به راولم پختوره زما د مینې نه غلطه فایده مه اخله د تایبی پیشایو فیصلی بوس نما تاوی مرگیم د تایبی بی ساگان خما تولشی خود آغیر شوی فیصلی نشی بدلی دی نشی بدلی دی فیصلی خو نشی بدلو ولی خود دلده خور اطلی شو گنا آو ولی نم دا خوستا سو خپل کور دی حق خورا باندشتاو خو ملمانه دی مونگا کو السلام علیکم شالالا وعلیکم السلام علیکم دا خو چیت خان راغلی دی کینا علیکم سالارا تاسو څنګه لاغله تکړه شالالا زمون کو جوړه کیدو چې بابی بووی و د مور بی خو تاسو ته پته ده کنه
سالار مور بی بی سنگا وا نا جوڑا دا زما پا خیال تا پاسی خفا دا دا دی سوی سالار نیرا دی ایسی لگیا دی پرنی ما مولی گوندی تبا وا لالا اس بلکل ٹھیک دا دا مور بی بی خیال ساتا گواری خوا اوی جنے دا دولا کا روپیا دی لالی دی امانت دی او پاس رازی بیا بیا غل ورکو خوا دا سنبال کا او بلا غٹا خبر دا دا پیرونا میرا غلی دی پدی چاو بانے گزارا نکی گی تمہیں زارے سچرگان مرگانا لال کا جو دیر مو دا پس منگی وزی شو کہ بے گالا خگ اپ شپ منگو لگو گوری دا یہ رکھتا لگا زا یہ دا کچی تا تسنگ شوی یا سو اگت شوی ہوگا نا اگت شوی مشادارا مارا دروغ مو آیا سلو رن جیخ نورم جت شوی او کدا مشک ختن وجدا
یجنه پخیر آلی لویشی از گارو کا پیسی را والا لالی را غلی چا پیسی والا بول پیسی؟ آو کنا آخ بختور را غلی را تیوی چه شال آلا می پیسی واری ما والا ورکی دا سوی والا سا چلو شو بختورا من بردا سزا در کوم بیا داس غلط کارم نه کی سالار بجی داس خو فصل ډیر خوشاله دي او مور بیبی یو خو باران نه پوه خوشو اول شر علاوه سره ډیره زیاده خواري کړی ده ضروری ده چې په هر څه کې تم د شاه خان ذکر وکړي مور بیبی زما لګ دی خو کار دی زرا زما जमा पसल शाला लारा हो दासी जा बदाना दासी जमा जमा पकार भी बस यो मेरे दौड़ो तरीका दे गलत हुआ बख्तौरा नन बता दो जवान दी प्रेरणा दम कि दा कशा दे तू ननु पास में वाई वाई मोरे क्या ले वाई मोरे तो बस खुदा तू आया सुगु ना कर तुम रलू सजा वाले वर के دوبلک روپے بو دوکا زما را کور راوڑی دی تا ته بخپلی دوبلک روپے ملوشی خبر در روپو نه مور بی بی خو خبردار کما ته د مور بی زستا هو ته د ظالمو د سرکش مور نشم کی دی راځه بچو हेलीकॉप्टर پخیر پخیر مل منو دیر انتظار امرا باندھو کو قادریات او گلاب ز جو زور قرض میں پتا سو پوریو ما وی چنن پکدن لگ وصول کم قادریا تو نو مردی بے پختو کار کرے دے چم شچتا سب پختو پختو دی شروع کر دے طبیبا زما پخیال د مرگ دیاری گاڑی واڑی ہوئی سم میری پخ دیوی کرونا میں خبر شو تو ستا دا برخی اسمان بم ستا پا دا سر نسکور کی تبی با لانت تیوی ستا پا دوستای تا
خود دوستانی مقدس رشته بدنامه که بک پکول چه زن با پانسی کوم بچی تو چه سوی زمانم تر چه سوی لدی مامو نلی دی تو خو زمانی از بیر زوی گنا سترگ و غڑو و گورا ستا مورتا لرا غلی دا ستا لرا غلی دی بچی دی پا دی عمر که نور غمون نشمز غمالی بس دی بچی نور غمون نشمز غمالی پاسا پاسا کن ہے یار چناب تی کما اے نن خود دوم برا دنگ شوی چی سما در تا سما در تا رسر نو ٹوپے اور زی درورا پاسا پاسا دا ظلم که هر چا کرده ده که اگر از امانه فیران امری نو هم داشی سزا بودوار کم کم چیز اما مور پس بین سر بانده او در دولا لالا لالا شلالا گورم بختوار مانم مرور ده ما سر خبری نکی ما سر خبری نکی بختورا تاویلو کنا چیزا بدی پانسی کم پانسی دیکھو زرد یخشو نور زباب پا زخمون مال کی بندوڑاوا سل راغلی خسو اے مور بی بی شالالا دخپل رور خون نشی کونے دی ہر سکولی شی تا ظالم دے درو جن دے سالارا سالارا زماد دن یرکی گی تو وایو چې دلته نه لاشي ورتا رکشا لاشه مخې ته مې لاشه مخې ته مې وخبره تو خوې مور بيبي
چه ظالم سوک دے او دروجن سوک دے کہ لبخت اور اس کے قاتل میں ستا پاپو کے پانسی نکا نو ستا زوے بنیم ستا زوے بنیم بختارا بچی نن دشمن پکور کی ماتم دے ماتم ویرن دی چلاگانی دی فریادن دی او قادرے کا خوشانے میں من من مدی کی من من حبیبا سما پننے خوشانے کی ستاہیر بھی کردار دی آنن بزستا داس من مستیا کو تو نو بس تو مانی بجو باس انکو چا تمہیں فن گرم بھی کرنا مور بی بی تاسو سوی پاو بچی سما پا جون کی ہر طرف تا غمون غمون دی زه خوشحالی لیدل غواړم مور بی بی زه پوهی نه شوم زه غواړم بچی چې ستا واده زر تر زره وکړم که څه خوښه دې وي نو وایه یارېږم چې تاسو راته انکار ونه کوئ تاجوبي تاله ستا له خوښې اجازت تر کړې دی ته جنې نوم اخله خپلو لې زما کار دی زما خو مورې د قادری خور خوښه ده ډېر ګران سوال د کوسالاره ما ته پته ده چې د دې سوال جواب په ما له د پلوشې مور ډېر سپک راکوي خوستا دا پارا با تجبیبی دا تراخم تیر کی خوزی دا زهر داود نشم تیرال تجبیبی دکمی دوستی و خپلالی پیغام تاروڑه دی آقا نشکی گورا نگینی دیرش تیسر بس مونگا دا زرونه نا تا دشمنه دا خیلی صفا شی دا دشمنه خیلی پریشتو نا صفا کی تجبیبی نیت صفا با کرد نگینی او بیا زمون تر منز سدوم را لیا دشمنی خونیش دا یو سو غلط فهمی دی ستا جیتا غلط فهمی بی پختانه پاغي سر نور کوي خو پختانه کور ته راغلی سوالګر خالی جوړې نه لګي ما درته ختمه کړه تجبیبی په دې جنګ کې به زه ټول ځامن بیلم خو دا رښتیا به نشي نګینې تجبیبی چې په جنګ کې سخ وخت کړی دی هغه خپل کړی دی اوس په دې کور کې ستا لور زما د زوی امانت دی او ډېر سر به ته نه بوزم پلوشه به ستا د زوی شي دا ارمان بلی پا ارمان باتی شی دا تا سری دا یوی پختنی لاز دی اوز پس تا لور ام زما دا زوی ناوی جوری گی دا سی پا دنیا کز سر نوینم چه زما فیصلی با ماتی کی اسی ما آیا چه زیم پا جهان کی پیدا کرخ دی دا سر دا پاس سر دی انکار باندې زه د خپل زوی ارمانونه نشم قربانولی خو مور بی بی بس
ما دا فیصلو کلا جس ما دا کور انگور با پلشی جوری دا غیر دا خوخی نا بغیر با زما دا زرار مرد تار مان با پورکی گی سالارا پورکی گی با آخیر سنگا مور بی بی کما خوخ چی پر رضا نخ پلی گی آغا با بیا بزور پلی بزور دشمنی تمہارے دشپی خوب راضی ہونا روزے بس اندھایا اور مان میں دے کہ دا بختور قاتل مال خدے پاک پا گدو راکی او سلمو بے لشا خان مزتا سرین پہنا ستا ہم دا خبر خمال احمد او سلا را کئی انی شاہ خان میں پخوا خوری شو خدا دا اندار تاسو او زه پتن لگی سالارا چنن پجون کې پړم بزل ستا شاله لا ویل پما پتو لگی دل او خیر لا جنې سوک دا او چرته بوزي دا پلو شدا تا قادر خان خور او زما مینا پل کور ته بوزم پختانه خپل مینا د شپې په تیاره کې نه دروازه پر رڼا کې په ډنګ ډونګ پر رضا سلا خپل کور ته بوزي خو کومه مینه چې پر رضا نه خپلېږي هغه به بیا په زور خپلې مینه خو د تندې نوم دی او هغه تنده تنده نه وي کومه چې ماته شي زما مینه به د پلوشې په خپلولو نور هم زیاتېږي زه به دا بوزم شالالا دا به بوزم خدا به پختو کار دے سالارا او پختون پدے کار بان سپخ کاری امینے او جنگ کے ہر سجائز دے شالالا سنن دخپل میں دا پارا جنگ کو او زغوارم چی پدے جنگ کے ترن ماسر ملا ترشی کم بغاوت تا چی تا دا مینے دا جنگ نو مرکڑے دے پاغ جنگ کے بزستا ملا ترنا ستا دشمنیم تا دا مینے دا پارا جنگے گا تو دا پختو دا پارا جان کن پریر را جنے رسا جنے وانسارا ادھرے گا پریر را جنے پریر را یہ اور رول خود مرکو اس بلم وجنی مور بی بی تو خبر ہے چستا دار کم کار کرده ده؟ آو خبریم او ده دی اجازت ما ور کرده ده ده پردی کوری زد پا دی طریقه را وستل دیر بی پختو و بی لار کرده موری تا خومی و جنه را وستی وکنه و آغای و بی وست و مظلوم جنه و ده آغای خپلول زما پختو و آغاز تا پختو و او ده ده سالار مینه ده خو مور بی بی زب بس شاهانه بس من خپل جون تا پریده ولی هر وقت زمون دو خوشحالو میس کی دیوار کیگی دا سو امور بی بی ما خطول امر پل خوشحاله دخپل کورو دخپل رونو دا پارا قربان کردی
ما تستا د قربانون پته ده او ستا د مینیم خو اوس زموږ مخې له رانه شي راځه سالاره راځه بلوشي من خو چاسره د مخ درګې دو قابل پاتې نشو ما ته خو په دې ارس کې مستاله اسکاری مورې مستاله اسکاری وای بچې ما څه کړې دي ما د څه په توګه دا سر خوړلې به داسې کوي تا ته خو په توګه مورې دا د یوې ورځې کار نه دی ته خو خبرې مورې ا مون خو نه خبرو نو بیا مونږ د ورې په تیارې کې ساتلو ما د څه په توګه بچو چې دا هم غړلې به داسې کده پورته کوي بس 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 ناری چې د بدنامه کم گزار باندې په مخ را کړې دې داغي جواب خو وسو په خپل قانون کې ورکو دا تاغ با زه د دشمن په وینو وینځم په وینو دشمنانو سما انتظار کوي د مرګ په شکل کې بډې سر تا سره ملاقات کوي شاخا زما پسترګو کې وګوره سر تخکارې شو د مینې جنتونه په کې آباد دي دا جنتونه ټول ستا دي رښتیا طبيبا لعنت دې وستا په دوستای دا خو د دوستانی مقدس رشتہ باندې امکا ما معاف کا ما معاف کا چت خان ما مارتا پٹو کو ٹو کو کہ میں خود اس بیل دو تبھی سر دہ مرن تا رشتہ کو یقین دو جس ستاد غم علاج را سر نشتا ستاد غم تمرا بر برکتو چیزے پتو سخ کما زینی ولے کما چت خان ما مارتا مات مت چت خان الکه طبيب خزان سره خبرې کوي طبيبا اے طبيبا قادر خان ته او زه تا خو بیا لار غلطه نه کومره قادر هر سکولي شي خو خپل دوستان نشي هېرولې زه قدر پسې دي ز طرح قادر یا خدای دې پارا ما په خپل حال پرې دا یا طبيبا یو بل ناصرم په وجود لګې دلې رې او دا غی علاج بم را لک تکے تو ستاسو دا مرزنی علاج با سر نشتا شتا شتا ولی دشتا سمون دا بدنا میدانا سر بتا ختمی تو سالار او شاہ خان پس طریقہ دل ترو وانا نور علاج بے من پخ پلو نا نا نور زدہ ظلمونہ نشم کولے
پردی خونی نزنور بغاره نشم اگسته نشم اگسته آو تو پردی خون نکه نشا خان و سالار بستا خون ضرور کی ولی چه دا غیر اور چیت خانم ستا پم رستا وجل شوی ده دا هر یو خبریم دوم را بر مرکت ده چه رو گودرم را نخطا کدی زی سو کما او ما آقاو که چه صدر تسوی تیگ ده تیگ ده او ما لبا لگ وقت را کوا آو لگ وقت بسرور در دیر وقت من سر نشتا قادره دا دشمن پکور زر تر زر ما تن جورم غواری حبیبا ستاسو دا سوری همیشه دا پارا با دی قربانی لری خوشحالو سی بچی زمان دا بوز وقتی تو زمچو موزی کم خود زالیم دوری سم بچه دو کری ها ما خوی چی صرف پاما دی جادو کری دی تا خوی مورو خب خب زکر استی دا دمینی جادو زلو نگتی و زلو نگتل دوم راسان کار ندی آزی بلو شیم آوی چی تو بمی مور بی بی اصلا طریقه بانی رضا نکی چی اگر شال علا تا دیکور تا در اطول اجازه تور کی مور بی بی مشر دا او تا شال علا پسی طریقه بانی رضا که چی اگر دل درا شد مور بی بی نمافی غالی نو باکی کار تا بما پیدا نو
وده ظالم لوري دي خبره ده خمارو سوچ نو کړه اے تا دې زر تر زر زم او شالالا د لاس نه نسم او اول ها افسوس افسوس ده د دې پیسو او د قادری د یره د لاس ما یو خوږ دوست بیلو دو د دې زمير بوج مزس په کومه خامه خابس په کومه زس خبر ما چې د زمير د بوجم بر او برکت وي آی آی خدایا بیا راغله طبيبا زمون کار ډېر لیټ کو خیر خو دی کنه زګوره ستاسو کار نشم کولای ښه زبا شاه خان ته صفا صفا حل ویما چې بختور مان دې مړ کړې تاسو مړ کړې دې تاسو او شاه خان ته تلو ته خو دې قادرې نه پیږي تا چې دومره لوی فیصله وکړه نه یو ورکوم چې کوم تک فیصله قادرېم کوي چې تا هم دلته تنګاتی خدایا پاکا دا گنانگار ماف کی پروردگارا او یا اللہ دبر ساگا نیرا لرا کی چیز در بخت ور بور لسان رسوم و حال و تاوی ما ظالمانو وای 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 سوال لراغلی بل حیثیت تو پی جنا بیا مانا سوال کوا زدا خوری ہو زر ہے تاسو نور در آگا سما دا قسمت یارو دا شاہ خان جنوں پازاب کرے زمان ناشو گنونی سزا تاسو شاہ خان لمور کرو تاسو یہ معاف کرو شاہ خان سرکش دی زما دا حکمون نے انکاری شوی دی او دا طول نلوی دا جخپل رو رے وجلی دی کم شاہ خان چی جخپل رو قاتل پس لکھ دا جل گرزی اقاتل نشی کی رہے ما تا دا غوا کالت ما کوا زا رو بش دلتانا مور بی بی خیر دے توی ماف کا غلش جنے سما پا کار کی کار مالا رہا زا رو کشا سدلتانا نزم مور بی بی لابا ما نندر تا وجنے لابا خپلا پیسہ لبدلوی زما پیسہ لی نشی بدلی دی جنے شاہان دا بختور قاتل دے نبی بی نا نبی بی نا نا بی بختور شاہ خان نہ دے ہو چلے دس میں نو بیا بختور چا وجلی دی بی بی بختور قادری مڑ کڑے دے قادری ماد قادری دیاری نا او دا دول کرو بود لالش دا وجلا بختور قادری لبوت لو اغی مرکو اغی مرکو ماما بگا بی بی ماما بگا ماما بگا اس خوب یقین شوی مور بی بی چی شاہ خان بی گناہ دی ما دیر زیادی کڑی دی ما ډیر زیات زیاتې کړې دي پلوشي وشه سالار خان تاواز کا مونږ شاه خان پسوم عزو مور بی بی هغه خوشاله لا پسې تللی دي
نو بیا راځي چې مونږ مو پسې ځو. تا خو بیرونه راغله. زما کور ته راتلو جرأت څنګه وکړو؟ کوم جرأت چې ستاسو په شپه کړی و هغه جرأت زه د ورځې کوم. که زما زامن خبر شو نو په غوښ به درله اور ولګوي. زامن به دې خبر شي خو چې کله زه ستا د عزت جنازه وباسم. هلکه دا پلوشه سر تر سره کور ته ورسوئ. دې سره خو به زه کور کې خبرې کوم. زامنو ما دم لمساتا خان لالا پلوشه خو تختیدا هغه پریدا چی زی فی الحال زدا بوده تا عبرت نخکوم سنگ چی دا دی زامنو زمونگی زد خوری کرو اون دا غصبا دا کلی پلارو کسو کی اوز زد دی عزت نیلاموم عزت شالالا کتا سو ماسر اللہ نڑائی نو عزت مونے لے گی کورو شالالا تا سو ماسر اللہ شئی او دا مور بی بی نا معافی ہوگوانے مور بی بی زورا ورا دا او زورا ور دا کم زورا خبری ناوری خیر دے تا سو زمونگ دا پارا زمونگ دا خوشحالو دا پارا شالالا تا مور نا معافی ہوگوانے کنا د مور بی بی نا معافی غوښتل زما کمزوری نه ده لوی ده ستاسو دپاره به زه دا وکم. خیر خو دی؟ نه بالکل نشته. لالا مې ستاسو په کور باندې حمله کړې ده.
شیلا د کلی لوی واړه خلک راغ خو ستا زامن را نغ ما په خیال د کلی نه وتښتېدل دا جل فرشتې در پسې را روانې دي قادریا ویریږه ته خدای د کخر ویریږې او که فریاد او که فریاد ستا فریاد زما زړه ته کورئ زما پښتو پوره شوه که په یوې زنانه ظلم کول ستا پښتو ده څه زنانه لکه په دا پښتو سالارا تی دارونو سنبال کا او زمو بی بی بس ورزم داوانا زموشی قاتل میں ستا پختو کے پانسی نکو ستا سوئے بنہیں بنہیں سم پورا کر اس اس فومان خفن ہے کنا بچی ماں ڈیر سے آتی کڑی دی ماں ڈیر سے آتی کڑی دی تا سرا یقینو کبور بی بی ستانا بخیر ستانا بخیر یو یو ساحت پمحل کل قیامت تیر شوی دی بور بی بی ماں ماں لوٹا زانا جزا لکی کڑی بچی ما تا سرا بے زاہ پختو کڑی دا بے زاہ پختو میں نظر کڑی دا منگ دیو منزل دولا رویو مور بی بی منگ دوارو پخ پل خپل زمین پختو کڑی دا من جن دے پختو
پختو د دغه جون د سول دی زما زما مینه او پختو دواړو ته سلام. لا ستا د ژوند ګل چې چرته رژېدلی دی هلته به د مینې او پښتو سپرلي نوې نوې ګلونه ټوکي مرو به مونږ ټول ملګرو تا زمونږ ایمان دی مینه مو مذهب دی او پښتو زمونږ شان دی د خدای په امان.